بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. دا وخو بالا شہیدانو کی موجودی ما دا شکری تو تعالی رتلی دا تقریبا 15 منٹو لارا دا. دلتا یو ٹاؤن شپ مانی تعمیراتی کار شروع دے، محمد ٹاؤن شپ یو ڈیر خستہ دائے دے. تاستا با پتا ای چی ٹوپائی سیٹی چی کا مدنو التا ازمکا غستل ڈیر زیاد گران دی. نو دا دلتا زمانگا دی رونو شا پیسل صدر پواد جی سے دی یو ٹاؤن شپ جو کلے تقریبا 2000 لس کنال دے. دا تاسو وینئ چې په دې باندې تعمیراتی کار هم روان دی، د اوبو بندوبست پکې هم شته، د بجلی بندوبست پکې هم شته. ښه ښکلی ځای دی او هغه خلکو دپاره ډېر ښه دی چې چا خپل کور نه وي، غریبانانو خلکو دپاره. ګیس پایپ لاین ورته هم راغلی دی او دلته 5 مرلی، 10 مرلی، 15 مرلی او یو کنال پلاټ ډېر په ارزان نرخ ملایږي. زه نمبر ورکوم خو اول تا شروع دی مزیدار او ډېر ښکلی موقع ده. دا ته ورته وښیه دا اکسیویټرو مړم دی، ټریکټرو مړم دی او ځای چې کوم دنه برابرۍ خو ډېر ښکلی لوکیشن دی. او دې خو وګوره ټوپۍ کله تې بیک شیټر مړم دی، کار شروع دی، ډېر مزیدار او ښکلی پلاټینګ کیږي. نو ستاسو دپاره یو سونیری موقع ده، 15 مرلی، 10 مرلی، 15 مرلی، یو کنال چې څوک څو راغلی ښه وفر مقدار باندې پلاټونه دي. او پہلے آئیے پہلے پائیے چې څوک لمبے خانه کرا لیا خوش قسمت ہے بھائی، بیا بدا موقع کو رہنی ہے. دا وخو بابر مک سره موجود دی، راغنه به موږ تپوس کوو چې دې ټاؤن شپ کې کم کم سہولیات خلکو ته ملاویږي. مطلب گیس سو پوزیشن دی، د بجلی سو پوزیشن دی، د سکول بوت بندوبست دی، د لارو او د زتا صدا هم چې دا خوا کې کتا سو وینئ نو دا بوډونو چوک دی، دا بل سره شکرای چوک دی او دا اخوا چې تاسو وینئ نو د بو غټه ټینکای هم نو ریخه وته دا نو نور بچ کم دی. بابر مو ته وایو چې دې سو پوزیشن دی زورمون سر عدل تا خمہ دیدار سسٹم ہوں مکا پلاٹن یو کنال 10 مرلی 15 مرلی ہر قسمہ چا پلاٹ پکاری مون سر موجود دے ابوم موجود دے خدا پیپلین مون سر تیر دے خمہ دیدار ناغین علاوہ بجلی مشتے کم یہ بہو لگی اور گیس پم راشتے نزدی وقتی اور دو لاری دی ورطا یو مون دا لارا اوز دا ٹکر کو دی گیا دے دے بکار کئی دا شورو دا یو دا کتا سایڈا مون ورطا لکن بوڑونو چوکنا دا بوڑونو چوکنا ورطا لار روانا دا دو لاری دی ورطا خیب بہترینی